السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشي نن جمعه سوار لسو دریل مریض کال د حمل د میاشتې ولسمه چې د 2023 میلادي کال د اپریل د میاشتې 15 منټې سره سمون خوري شکر رحمان حمیدی هم له پښتو میډیا څخه مو د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. منیجا صدیقی وایی په بند کې شکنجه شوی نه یم، وضعیت می ښه دی. معترض ښځه منیجا صدیقی چې لا هم له اسلامي عمارت سره بندي ده د شکنجې او وهلو ډبولو له ادعا وروسته اوس رسنیو ته د اسلامي عمارت له لورې په بندخونه کې د وهلو او ډبولو اوازې ردوي. هغه وایي دمګړۍ هم په ښه وضعیت کې ده. معترضا منیجا صدیقی وایي زه په بندخونه کې شکنجه شوی نه یم او روغتیایي وضعیت مې ښه دی. که شپه وه او که ورځ چې ناروغه شوی یم نو ډاکټر ته تللی یم، خواړه مې هم ښه دي. منیجا صدیقی همداراز له اسلامي عمارته غواړي چې ژر تر ژره یې له بنده خوشي کړي. معترضې منیجې صدیقی وویل زه یوازې غواړم چې تر اختر خپلې کورنۍ ته ستانه شم، غواړم آزاد شم ځکه زه بیګناه یم. که یوازینی جرم مې لاریونونه وي نو د لاریون په جرم کې مې شپږ میاشتې بند تیر کړ. د ښځو د حقونو چارو فعال تفسیر سیاپوش وویل د اسلامي عمارت حکومت به د انسانانو انساني کرامت ته پام وکړي او ښې زمینې ورته برابرې کړي. په ځانګړې توګه له بنده د خوشي کېدو په تړاو به یې هڅه وکړي چې ښځینه بندیانې راخوشي کړي. له دې سره سم د بندخونو د چارو د تنظیم ادارې مرستیال د منیجې صدیقی شکنجه کول او ان ورسره ناسم چلند کول روي او همدار زیاتوي، هیچ چا ته د دې اجازه نه ورکول کیږي چې په بندخونو کې بندیان شکنجه کړي. د بندخونو د سمون چارو تنظیم مرستیال حبیب الله بدر په دې تړاو رسنیو ته وویل په کلکه اراده وم چې په زندانونو کې دې څوک وهل شوي یا ټکل شوي او څوک به یې ثابته هم نه کړي. منیجا صدیقی له شاوخوا شپږ میاشتو راهیسې له اسلامي عمارت سره بندي ده او تر دې مخکې د بښنې نړیوال سازمان او د افغانستان د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي د منیجې صدیقی د خوشي کېدو غوښتنه کړې وه. په ملګرو ملتونو کې د امریکا د استازي اده افغانستان کې نجونې له تبعید سره مخ دي. د افغانستان اړوند مسایل یو ځل بیا د ملګرو ملتونو د امنیت شورا لوري وڅېړل شول. په ملګرو ملتونو کې د امریکا دایمي استازي په دغه غونډه کې پر هغه څه چې په افغانستان کې د نجونو په وړاندې زور زیاتی ګڼي نیوکې کړي. نوموړي همداراز ادعا وکړه چې اسلامي عمارت افغان ځوانانو د سرتیرو په توګه پر دندو ګماري. په ملګرو ملتونو کې د امریکا دایمي استازي لیندا توماس ګریفلند وویل په افغانستان کې نجونې له وخت مخکې یو جبري ودونو له جنسیتي ځورونو او سیستماتیک تبعیض سره مخ دي. دغه راز زور زیاتی او سیستماتیک تبعیض په روزنیزه برخه کې هم شته. دا په داسې حال کې ده چې افغان ځوانان هم په افغانستان کې د سرتیرو په توګه ګمارل کیږي. د چارو ځینې شنونکي بیا په هیواد کې د نجونو او ښځو د حقونو پر ساتنې له ټینګار سربیره پر دې باور دي چې د ښځو د حقونو په نقضېدو سره به افغانستان لا پسې منځوي شي. د پوهنتون استاد زکی الله محمدی وویل زموږ په اسلام کې پر ښځو کوم محدودیت نشته چې دوی دې پر کور ناستې وي، تحصیل ونه کړي، کار ونه کړي، په ټولنه کې نوي سیاسي پیش مشارکت ونه لري، دا په اسلام کې نشته. قطر وایي افغانستان اسلامي عمارت په هیواد کې د ترهګرۍ په وړاندې مبارزې ته ژمن دی. اسلامي عمارت د شانګهای همکارۍ سازمان د ملي امنیت سرکارانو په غونډه کې د یو شمېر هیوادونو اندېښنې بې ځایه ګڼي. اسلامي عمارت بیا په هیواد کې د ترهګریزو ډلو حضور ردوي او وایي د ترهګریزو ډلو په وړاندې د سرپرست حکومت مبارزه په جدي توګه روانه ده. د اسلامي عمارت د ویان مرستیال وایي د افغانستان خاوره خوندي ده او د هیڅ هیواد پر ضد به ونه کرول شي. د اسلامي عمارت د ویان مرستیال حمدالله فطرت رسنیو ته وویل چې د نړۍ هیوادونو او د سیمې هیوادونو ته ډاډ ورکوو چې د افغانستان خاوره به د دوی پر خلاف نه کرول کیږي او نه به له افغانستانه دوی ته کوم ګواښ متوجه وي. د شنګهای د همکارۍ سازمان د ملي امنیت سلاکارانو په 19مه غونډه کې د روسیې، هند او قزاقستان په ګډون
یو شمیر هیوادونو په افغانستان کې د ترهګرو ډلو د حضور او د سیمې هیوادونو ته یې د ګواښونو له امله اندېښنه وښوده. د روسیې ټاس خبري اژان د روسیې د ملي امنیت سلاحکار له قوله ویلي یادو هیوادونو له اسلامي عمارته غوښتي چې د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې په برخه کې پر خپلو کړنو عمل وکړي. د روسیې ټاس خبري اژان د روسیې د ملي امنیت سلاحکار له قوله ویلي چې یادو هیوادونو له اسلامي عمارته غوښتي چې د ترهګرۍ په وړاندې د مبارزې په برخه کې پر خپلو کړو ژمنو عمل وکړي. د روسیې د ملي امنیت سلاحکار نیکولای پاتروشیف وویل چې د پلاو مشرانو د افغانستان له اوسنیو چارواکو وغوښتل چې د ترهګرۍ او همدارد په افغانستان کې د ترهګریزو ډلو چې د شنګهای د همکارۍ سازمان لپاره جدي ګواښ ګڼل کیږي په وړاندې د مبارزې په برخه کې پر خپلو کړو ژمنو عمل وکړي. د نړیوالو چارو شنونکي طارق فرهادي په دې تړه وویل داعش داسې یوه ډله ده چې له ټولو سره یې دښمني ده، خو د خدای شکر دی چې پر مسکو برید کوونکی یو یې هم افغاني پاسپورټ نه درلود. د هندي رسنیو د راپورونو له مخې په یاده غونډه کې د هند ملي امنیت سلاحکار بیا ویلي په افغانستان کې د ټولګډونو حکومت جوړېدل د ښځو او لږکیو د حقونو ساتنه په دغه هیواد کې د شنګهای د همکارۍ سازمان له بیړنیو لومړیتوبونو دي. د نړیوالو چارو یو بل شنونکي نجیب الله شمال په دې تړه وویل دغه سازمان په وروستۍ غونډه کې یو ځل بیا له افغانستانه پیښېدونکو ګواښونو په تړاو خبرې شوې دي او د شنګهای سازمان غړو هیوادونو یو ځل بیا د افغانستان له اوسني حکومته غوښتي که په افغانستان کې د ترهګرو پټنځایونه وي د له منځه وړلو لپاره یې لازم اقدامات وکړي. د شنګهای د همکارۍ سازمان دغه دوه ورځنۍ غونډه چې د قزاقستان په پلازمېنه استانه کې پیل شوې وه د پنجشنبې په ورځ پای ته ورسېده. تر دې مخکې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت هم د ترهګریزو ډلو په وړاندې د سرپرست حکومت په مبارزې ټینګار کړی و او همداراز یې په ډاګه کړې وه. واشنګټن باید دا ډاډ ترلاسه کړي چې افغانستان د ترهګرو پر امن ځالۍ نه بدلېږي. سرچینی وایي د خیبر پښتونخوا کورمه کې د یو وسلوال برید له امله څلور پولیسو ته مرګ ژوبله اوښتي. سرچینې وایي د خیبر پښتونخوا کورمې په پیواړ سیمه کې نامعلومو وطلوالو په یوه ډله خلکو ډډې کړې چې له امله یې دوه تنه وژل شوي او دوه نور ژوبل شوي دي. تر اوسه پورې دا نه ده معلومه چې وژل شوي کسان څوک دي. د خیبر پښتونخوا کورمې پیواړ نومې سیمه کې د نامعلومو وطلوالو په ډډو کې دوه تنه ځای پر ځای وژل شوي او دوه نور ټپیان شوي دي. ځینې سرچینې وژل شوي کسان پولیس یادوي. په سیمه کې د پولیسو افسر حمزه بنګخ یو ځایي خبریال لال وزیر ته ویلي چې په پیښه کې وژل شوي کسان پولیس وو او هغه مهال د پولیسو جامې په ځان نه وې. تر اوسه پورې لا نورو کره سرچینو دا خبره نه ده تایید کړې، خو په دې وروستیو کې په خیبر پښتونخوا او بلوچستان ایالتونو کې وطلوالې ډلې پولیس حکومتي کسان او فعالان په نښه کوي. د دغه برید مسؤلیت لا کومې ډلې په غاړه نه دی اخیستی. روسیې په تیرو څلورو ساعتونو کې 144 اوکراینی بی پیلوټه الوتکې غورځولې. د سپوتنیک خبري اژان د روسیې د سرچینو په حواله خبر ورکړی چې د هوایی دفاع سیستم یې په تیرو څلورو ساعتونو کې د اوکراین 144 بی پیلوټه الوتکې او دوه جی ډی ایم بمونه ویشتلي دي. روسیې دفاع وزارت وایي د هوایی دفاع سیستم 144 اوکراینی بی پیلوټه الوتکې او دوه د امریکا لخوا جوړ شوي چې جی ډی ایم بمونه ویشتلي دي. یاد وزارت د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي چې ځواکونه یې د دونیس پر لوري د پرمختګ په حال کې ده او ګڼ شمېر سیمې له اوکراین ځواکونو څخه نیولې دي. په اعلامیې له مخې روسي ځواکونو د دونیس په اړوندو سیمو کې ډېر ځایونه نیولي او د اوکراینی ځواکونو 10 بریدونه یې په شا تمبولي او د اوکراین 390 پوځیان یې وژلي. د ویلو وړ دی تر اوسه کې په رسمي توګه د مسکو د اداو په هکله څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې د اوکراین ولسمشر او دفاع وزیر خبرداری ورکړی و که امریکا ورته پرمختللي وسلې ورنه کړي نو ځواکونه به یې مجبور شي چې له ډېرو سیمو شاتګ وکړي. غزه کې د حماس ځواکونو برید کې 9 اسرائیلي پوځیان وژل شوي دي. له غزې ورکړل شوي راپورونه وایي چې د حماس اسلامي غورځنګ د پوځي څانګې القسام لوا ځواکونو سره په نښتو کې 9 تنه سیهونیستي پوځیان وژل شوي او لسګونه نور ټپیان دي. د حماس اسلامي غورځنګ د سیاسي دفتر غړي او د رسنیو مسؤول حسام بدران رسنیو سره په خبرو کې د پیښې د تایید تر څنګ ویل اسرائیلو ترهګرو هڅه کوله چې یو ځل بیا الشفا روغتون محاصره او برید پرې وکړي، خو د دوی د ځواکونو یې مخه نیولي او د درانه زني او مالي زیانونه یې وراړولي. د ویلو وړ ده چې اسرائیلو تر اوسه د حماس غورځنګ د اداو په هکله څه نه دي ویلي، خو اسرائیلي رسنیو خبر ورکړی د غزې تړانګې ختیځ کې یو شمېر ځواکونو ته مرګ ژوبله اوښتي.
او د ټول یو روسي راپور دا چې د یمن وسلوالو ځواکونو د بحرین سواحلو کې یو امریکایي بیړۍ ویشتلی. د راپور له مخې د یمن وسلوالو ځواکونو د بحرین په سواحلو کې د امریکا یو پوځي بیړۍ د بلستیک توغندیو په وسیله ویشتلی. د یمن المصره خبری اژانس د یمني حوثیانو د مقاومتي غورځنګ انصار الله د سرچینو په حواله خبر ورکړی چې د امریکایي اشغالګرو یا د بیړۍ هڅه کوله چې د یمن له سواحلو پټه تیره او اسرائیلو ته وژونکې وسلې ولېږدوي، خو د دوی ځواکونو لخوا په نښه او بشپړه توګه له منځه یوړل شوه. د امریکایي ځواکونو د مرکزي قمندانۍ سرچینو هم رسنیو ته ویلي چې د یمن په سواحلو کې پر یوې بیړۍ برید شوی، خو پکې د اوښتو زیانونو په هکله یې څه نه دي ویلي. د ویلو وړ ده چې د یمن د وسلوالو ځواکونو ویان یحیی سري یو ځل بیا خبرداری ورکړی تر څو چې پر غزې د اسرائیلو ترهګر او پر یمن د امریکا او برطانیا ترهګري بریدونه دوام ولري، په وړاندې به د دوی بریدونه هم روان وي. د پښتو میډیا درنو لیدونکو، راو د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیات مهم خبرونه چې ما شکر رحمان حمیدی تاسو ته در وړاندې کړل.